بحیثیت قوم زمونگا د بدبختی ټولو نه لوی سبب د دین نه دوری هم ده او قرآن پاک کم چې به د قیامت پر ورځ د مسلمانانو شفاعت کوي هغه موږ اوس د سمګلنګ لپاره استعمالو په ایرپورټ کې نیولې شوې دا قرآن پاک تاسو وګورئ د دې نه چې شاپر کله لرې شي تاسو په دې شارټس کې ګورئ د کې دننه مختلف ذهنو کې مختلف پارو کې مختلف روپے ریالونه چې کوم دي هغه پټ کړی شوی دي صرف او صرف د دې مقصد لپاره چې په ایرپورټ باندې دا موږ کراس کړو دا ویډیو 1300 ورځو کې انتهایی وایرل ده او انتهایی افسوسناک ویډیو ده زمونږ سره د هیڅ یو شیز قدر پاتې نه شو نه د اسلام نه د دین نه د انسانیت نه د کلچر نه د پښتو او نه د روایاتو دا تمام صورت حال چې دی دا څو ورځو نه وایرل دی هندو کمیونټی کې یا انډیا کې کم خلک چې دي هغوی دا ویډیو د ورځو کې ډېره زیاته شیر کوي او هغوی دا وایي هغه خلک چا چې به د قرآن پاک د حرمت دپاره جنگ کولو هغه خلک چا چې به نعرہ تکبیر اللہ اکبر سرا اور تا دانگل یا آغا خلق چاچی با د قرآن پاک بے حرمتی پا اس سیو قیمت بانی نہ برداشت کولا ڈینمارک او نوروے جرمنی بشار مختلف ممالک خلاف بھرپور احتجاج نہ کر دی کلج ہم الدا کے قرآن پاک یا شہید شوید یا نظریات شوید یا بل قسم بے حرمتی شوید آغا خلق نن پا خپلا خپل قرآن پاک دا سمگلنگ دا پارا استعمالی دا خبر زمونگ دا پارا سمرا انتہائی افسوسناک او شرمناک دا تاسو گرئی دا سائٹ کی کم شارٹس چی دی دا سمرا افسوسناک دی لکه قرآن پاک زمون نزدو د دې اهمیت صرف دومره پاتې شو چې دا موږ د یو سمګلنګ د مقصد لپاره استعمالو لکه د سمګلنګ که خامخا ته کې نو دې لپاره خو نورې هم ډېرې زیاتې طریقې دي خو خلک شارټ کټ ګوري خلک هغه ٹرسٹیبل ویز چې دي ٹرسٹیبل ذرائع چې دي هغه هم ختمی کم په تھرو باندې چې عزت سره انسان چې دی په ایئرپورټ باندې راتلی شو یا یو ځای نه بل ځای راتلی شو اوس کچا پلاس کی قرآن پاک یا عزت پارے نیولی چیارا دا سامان کی نہ کی دم تدیب حرمتی کی کتاب زلاس کی اڑم دا آغا قرآن پاک بم اس پہ ایئرپورٹس بانی چیکنگ کی گی دا صرف اور صرف زما استاد سو دا تدی کار وجینا کم چمون تدی ویڈیو کی تاسو کتے شی کم چمون کرے دے تے تدی مون ٹول ذمہ واری ہوں اللہ دیو کی چمون سرا دا دین قدر پیدائشی سمرا افسوسناک دا واقعہ دا سمرا افسوسناک ویڈیو دا خصوصی طور پر داسی ویڈیو چې کله ریلیجیس ویڈیوز وائرل شي نو دا بیا انٹرنیشنل میڈیا او انٹرنیشنل کلچرز چې دی هغه ډیر زیات دا شیئر کوي دا ویڈیو په انڈیا کې ولی شیئر کیږي خو د دې په وجه باندې چې هغه مسلمانانو ته نیچه خي چې یو طرف ته تاسو احتجاج کوي د قرآن پاک د حرمت لپاره بل طرف ته دا تاسو د سمګلنګ لپاره استعمالوي الله پاک دې موږ ټول باندې رحم وکړي موږ له دې الله پاک سمجھ راکړي چې د قرآن پاک حیثیت څه دی د دې مقصد څه دی او دا د څه دپاره استعمالول دي بجای د دې چې دا موږ د سمګلنګ د مقاصد دپاره استعمال کړو الله پاک دې په موږ ټول باندې رحم وکړي.